د کورونا وایروس له کبله لګول شوي بندیزونه کم شوي دي، ځکه نو غوټۍ او خیبر نن بیرته کار ته ځي. دوی خوښ دي او که څه هم په میترو کې لا تر اوسه خلک ماسکونه اغوندي، خو ښکاري چې ژوند بیرته قرار قرار نورمال حالت ته راګرځي. په جرمني کې له ټولو کار ورکوونکو غوښتنه شوې چې د کووید-19 ناروغۍ لپاره په ملي کچه سپارښتنې او لارښوونې په پام کې ونیسي او د خپلو کارکوونکو ساتنه وکړي. که په کارځای کې شرایط له دې ټاکل شوو معیارونو سره برابر نه وي، کارکوونکي کولای شي رسمي شکایت وکړي. غوټۍ او خیبر یو څه اندېښمن دي، ښایي په کارځای کې په وایرس د ککړېدو ګواښ وي. څه کول پکار دي؟ تر ټولو مهم شی له کرونا د ژغورل کېدو لپاره په کارځای کې د خلکو ترمنځ 1.5 متر واټن دی. دا واټن یوازې په کارځای کې دننه نه، بلکې د باندې او په موټرو کې هم ساتل پکار دي. شرکتونه باید د خپلو کارکوونکو یا مشتریانو ترمنځ د واټن ساتلو لپاره ځایونه په نښه کړي او یا دې ته ورته په بل څه فکر وکړي. کاري پروسه او د کار ډول باید داسې تنظیم شي چې د کسانو ترمنځ د مخامخ اړیکې مخنیوی وشي. د دې کار لپاره ښایي کارکوونکي په بېلابېلو وختونو یا شفټونو کې وکړي، وقفه وکړي او یا د دفتر اضافه ساحه د کار لپاره وکاروي. ناروغ کسان باید کار ته ولاړ نه شي. د تبې، سالنډۍ یا ټوخي په شان نښې لرونکي کسان باید تر هغه په کور کې پاتې شي چې روغتیایي حالت یې د ډاډ وړ شي. که کارکوونکي اړ وي چې یو له بل سره نږدې پاتې شي، باید د ماسکونو او لاسماغو یا دستکشونو په شان نور خوندي کوونکي توکي وکاروي. روغتیایي تدابیر باید زیات شي. کارورکوونکي باید خپلو کارکوونکو ته کافي او په نزد توکي او نور اړین مواد برابر کړي. خونې، موټرونه او نور ځایونه باید په منظم ډول پاک شي. کارکوونکي باید د ټوخي او پرنجي پر مهال خولې ته دسمال یا لاس ونیسي. مخنیوي کوونکي تدابیر باید په پام کې ونیول شي. که کوم کارکوونکی په تر ګواښ لاندې ډله کې وي، باید له نورو بیل چلند ورسره وشي. که څه هم خیبر ته د فابریکې د خوندیتوب تدابیر سم ښکاري، خو غوټۍ په دکان کې د تدابیرو په اړه ډاډه نه ده او له همدې کبله له خپل مشر سره خبرې کوي. دا هغه ته د ځایونو په نښه کولو او ماسکونو تیارولو وړاندیز کوي. د کرونا او کار په اړه د لا زیاتو معلوماتو لپاره د هنډبوک جرمني ویبسایټ کتلای شئ. خوښ، روغ او خوشحاله اوسئ.